Hello student and all the viewers, my name is Wahab Khan and you are watching my YouTube channel. Dear student, نن چې زمون کوم ټاپک زمون سره دی velocity time graph. velocity time graph یو انتهایی اهم او کانسپچوال ټاپک دی د کلاس فرست ایئر کې. ډیر سټوډنټ مونږ تاسو ته تھیوریټیکلی یو ویډیو اپلوډ کړی و what is acceleration. پاغه کې مونږ ډیسکس کړیو چې acceleration کله چې په velocity کې with respect to time change راشي نو دې عمل ته مونږ سوایو دې عمل ته مونږ وایو دې کوانټیټي ته مونږ وایو acceleration. بیا مونږ وایو چې زیرو acceleration څه ته وایي، constant acceleration څه ته وایي، deceleration څه ته وایي، positive acceleration څه ته وایي، negative acceleration څه ته وایي، average acceleration څه ته وایي. دا ټول مونږ په ډیټیل سره ډیسکس کړیو. نن چې زمونږ کم ټاپک دی نو په دې ننني ټاپک کې به مونږه acceleration graphically represent کوو. نو کله چې مونږه څه وکړو velocity په ټایم باندې ډیوایډ کو نو دا مونږ له راکوي acceleration. چې velocity په څه باندې ډیوایډ کو؟ په ټایم باندې. مونږ ویلو چې the time rate of change of velocity is called acceleration. نو چې velocity په ټایم ډیوایډ کو نو دا مونږ له راکوي acceleration. ډیر سټوډنټ مونږ یو دا هم ډیسکس کړو چې جی هم زموږ سره یو اکسلریشن دی، الفا هم زموږ سره یو اکسلریشن او ایم زموږ سره یو اکسلریشن دی. جی زموږ سره په کم کیس کې اکسلریشن دی او کم قسم اکسلریشن دی. یاد ساتئ دا جی د دې جی ویلیو د کانسټنټ، د دې ویلیو څه ده؟ نیر ټو ارث سرفیس. د دې جی ویلیو د کانسټنټ 10 میټر پر سیکنډ سکویر یا 9.8 میټر پر سیکنډ سکویر. کله چې یو آبجیکټ د ځمکې سرفیس طرف ته راځي یا د ځمکې د سرفیس نه په بره ځي نو په هغه کیس کې چې د باډي کم اکسلریشن مونږ ډیسکس کوو نو هغه زموږ سره جی ده. یا یو آبجیکټ دی دا په سرکولر پات کې موشن کوي. په څه کې موشن کوي؟ په سرکولر پات کې موشن کوي. او د سرکولر پات د موشن په دوران کې مونږ کم اکسلریشن د دې آبجیکټ اخلو نو هغه زموږ سره د الفا. یا یو آبجیکټ دی لینیر موشن کوي. د لینیر موشن په دوران کې مونږ چې کم اکسلریشن اخلو نو هغه زموږ سره د ا برابر دی. ډیر سټوډنټ چې کله مونږه د ویلاسټي او د ټایم په باره کې خبره کوو نو اتوماتیکلی دی زمونږ ذهن ته دا راشي چې مونږه د څه په باره کې خبره کوو؟ د اکسلریشن په باره کې خبره کوو. نو زه ګرافیکلی ریپرزنټ کوم چې لیټ سپوز زمونږ سره زیرو ویلاسټي زیرو اکسلریشن ګراف په زمونږ سره د څه برابري؟ نو ګراف چې کله مونږ ګراف ډرا کوو نو دوه اکسس به ډرا کوو، ځکه چې دلته زموږ سره ټرمز څه دي؟ دوه دي، یو ایکس دی او بل وای، یو ډسپلیسمنټ او یو ټایم دی. دا د دې آریجن شو، دا ایکس اکسس شو، دا وای اکسس شو. یاد ساتئ چې کله تاسو د دوو کوانټیټیز په منځ کې ګراف ډرا کوئ، مطلب دا دواړه کوانټیټیز په ګراف باندې ریپرزنټ کوئ نو انډیپندنٹ کوانټیټي به په ایکس اکسس باندې او ډیپندنٹ کوانټیټي به په وای اکسس وي. دلته زموږ سره په دې دواړو کې کوانټیټیز کې څه دي؟ یو را سره ټایم انوالو دی او بل را سره ډسپلیسمنټ انوالو دی. نو یاد ساتئ ټایم داسې فزیکل کوانټیټي ده چې دا په بل فزیکل کوانټیټي باندې ډیپند نه کوي او نور فزیکل کوانټیټي په ټایم باندې ډیپند کوي، خو ټایم په یو فزیکل کوانټیټي باندې هم ډیپند نه کوي. نو په دې باندې به زه واخلم د ټایم یونټ دی سیکنډ او د ویلاسټي یونټ دی میټر پر سیکنډ. دا زما سره ګراف شو. لیټ سپوز زه وایم چې دا زما سره 1 سیکنډ 2 سیکنډ 3 سیکنډ 4 سیکنډ 5 سیکنډ 6 سیکنډ ایٹسٹرا 1 میټر پر سیکنډ 2 میټر پر سیکنډ 3 میټر پر سیکنډ 4 میټر پر سیکنډ 5 میټر پر سیکنډ 6 میټر پر سیکنډ. په دې یو سایډ باندې ما ویلاسټي واغسته، په دې بل سایډ می ټایم واغستو. ټایم می په سیکنډ کې واغستو، ویلاسټي می په میټر پر سیکنډ کې، ځکه چې د اس ای یونټ اف ویلاسټي زموږ سره څه دی؟ میټر پر سیکنډ. ډیر سټوډنټ دلته ګورئ د زیرو ویلاسټي به زموږ سره څنګه ګراف راځي؟ لیټ سپوز یو آبجیکټ روان دی او تا څنګه دا ولیدو او سټاپ واچ دی آن کو. نو چې سټاپ واچ یې آن کو لیټ سپوز د دې آبجیکټ ویلاسټي وه 4 میټر پر سیکنډ. چې څنګه تا په 0 میټر پر سیکنډ باندې دا آبجیکټ ولیدو او سټاپ واچ دی آن کو نو ظاهره خبره ده سټاپ واچ د 0 نه شروع کیږي. نو په دې 0 پوینټ باندې د آبجیکټ چې ټایم 0 سیکنډ نو د آبجیکټ ویلاسټي وا 4 میټر پر سیکنډ.
اوس چې کله یو سیکنډ بعد تا د دې ابجکټ ویلاسټي ولیده او دا ویلاسټي بیا هم 4 میټر پر سیکنډ وه 2 سیکنډ بعد دی بیا د دې ابجکټ د ویلاسټي مجر کړه دا 2 میټر 4 میټر پر سیکنډ وه 3 سیکنډ بعد دی د ابجکټ ویلاسټي ولیده دا بیا هم 4 میټر پر سیکنډ مطلب په ویلاسټي کې چینج نه راځي په ټایم کې چینج راځي اوله 0 سیکنډ بیا 1 سیکنډ شو بیا 2 سیکنډ شو بیا 3 سیکنډ شو او په 4 سیکنډ باندې بیا چینج دی د ابجکټ ویلاسټي د څه برابر 4 میټر پر سیکنډ مطلب دا ویلاسټي چې کومه ده نو دا زموږ سره کانسټنټ ده نو چې کانسټنټ ویلاسټي چې مونږ وایو چې what is acceleration the time rate of change of velocity is called acceleration نو چې په ویلاسټي کې چینج نه راځي نو دغلته به زموږ سره acceleration د څه برابري 0 برابري نو دا سټریټ لاین چې شو دا سټریټ لاین کدا ته یو داسې سټریټ لاین په نظر راځي کدا د دې 3 نه وو کدا د دې 3 او د دې 4 په منځ کې کدا په دې 1 باندې کدا د 1 او د 0 په منځ کې کدا د 1 او د 2 په منځ کې کدا د 2 او د 3 په منځ کې خو چې سټریټ لاین او د ایکس اکسیس ته پیرالل نو دې قسم ګراف ته مونږه د 0 اکسلریشن ګراف وایو یا دا څه ولي کما چې a straight line which is parallel to x-axis show us the constant velocity the constant velocity graph or the zero acceleration graph یا موږ ته د کانسټنټ ویلاسټي ګراف شو کوي یا د زیرو اکسلریشن ګراف شو کوي دویم نمبر لرازو یونیفارم ویلاسټي acceleration uniform acceleration dear student what is uniform acceleration ما تاسو ته ویلو چې په ایکوال انټرول اف ټایم کې په ویلاسټي کې ایکوال چینج راځي نو دې قسم اکسلریشن ته بیا موږ سوایو په ویلاسټي کې چینج راځي خو ایکوالي راځي نو دې قسم اکسلریشن ته بیا موږ یونیفارم اکسلریشن وایو او دا به ګرافیکلی څنګه ریپرزینټ کوو لیټ سپوز زه د سیم ګراف واپس واخلم دا زموږ سره ایکس اکسیس شو دا زموږ سره وای اکسیس شو دا 0 پوینټ واخلم دا 1 2 1 2 3 4 5 دا 1 میټر پر سیکنډ دا 2 میټر پر سیکنډ دا 3 میټر پر سیکنډ دا 4 میټر پر سیکنډ او دا 5 میټر پر سیکنډ په دې یو سایډ باندې ما اغسته ویلاسټي میټر پر سیکنډ په دې بل سایډ می اغسته ټایم پر سیکنډ کې ډیر سټوډنټ اوله کې چې دی نو چې 0 سیکنډ دی نو دا ابجکټ ویلاسټي هم 0 میټر پر سیکنډ ده خو یو سیکنډ بعد د دې ابجکټ ویلاسټي څه شو د ابجکټ ویلاسټي 1 میټر پر سیکنډ شو 2 سیکنډ بعد د دې ابجکټ ویلاسټي څه شو 2 میټر پر سیکنډ 3 سیکنډ بعد د دې ابجکټ ویلاسټي څه شو 3 میټر پر سیکنډ 4 سیکنډ بعد د ویلاسټي ویلیو څه شو 4 میټر پر سیکنډ دې ته ګورئ 0 second 0 meter per second 1 second 1 meter per second 2 second 2 meter per second 3 second 3 meter per second 4 second 4 meter per second 5 second 5 meter per second په ویلاسټي کې چینج راځي خو ایکوال چینج پکې راځي نو داسې قسم اکسلریشن چې د هغه د څه د وجې نه پیدا شي د یونیفارم ویلاسټي د چینج د وجې نه پیدا شي نو دې قسم اکسلریشن د موږ یونیفارم اکسلریشن وایو او دا د دې دا ګراف نه دی دا ګراف دا به یو سټریټ لاین راځي ساری یار ما تاسو ته بل ورځ ویلو چې زما دا ډراینګ نه دی دا لږ خراب دی نو دا لیټ سپوز دا مونږ کنسیډر کو چې دا زموږ سره څه دی دا زموږ سره بالکل سټریټ لاین دی نو دې قسم ګراف دا ګراف مونږ ته څه شو کوي یونیفارم ویلاسټي نو داسې مونږ لیکلی شو چې a straight line which inclined to x
axis show us uniform acceleration. سمون ته uniform acceleration. دلته ګورئ دم زموږ سره یو سټریټ لاین دی او دم زموږ سره یو سټریټ لاین دی، خو دا سټریټ لاین بالکل د ایکس اکسیس ته پیرلل دی او دا سټریټ لاین چې دی نو دا انکلاین دی، د سنه دا د وای او د ایکس اکسیس او د وای اکسیس په مینس کې دی. نو دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ وایو د یونیفارم اکسلریشن ګراف، او دا بل دا فرست نمبر چې زموږ سره کم دی نو دې ته موږ وایو د زیرو اکسلریشن ګراف. ډیر سټوډنټ د ریټارډیشن به زموږ سره یا د ډیسیلریشن به زموږ سره ګراف څنګه وي؟ په اکسلریشن او ډیسیلریشن کې څه فرق دی؟ یا په ریټارډیشن او ډیسیلریشن یو څیز دی. کله چې یو آبجیکټ په ریسټ کې نو د دې آبجیکټ سره ویلاسټي هم زیرو او اکسلریشن هم زیرو، خو چې دی کله موشن سټارټ کی نو دا موشن چې نو د دې د ویلاسټي هم زیاتیږي، نو چې ویلاسټي زیاتیږي نو اکسلریشن به زیاتیږي کنه. نو چې کله دا اکسلریشن زیاتیږي نو دې ته موږ څه وایو؟ دې ته اکسلریشن وایو. دا ویلاسټي دا میګنیټیوډ چې کله سیوا کیږي نو د دې د وجې نه د اکسلریشن سیوا کیږي، نو دې کیس ته موږ اکسلریشن وایو. او لیټ سپوز یو کار دی یا یو گاډی دی او دا تیز روان دی او دې اچانک بریک ونیو نو د دې د ویلاسټي د چینج د میګنیټیوډ چې دی نو دا کمیږي، نو چې کمیږي نو د دې سره د اکسلریشن د ویلیو هم څه کیږي؟ کمیږي. نو دې قسم پراسی ته موږ بیا ریټارډیشن وایو یا ته ډیسیلریشن وایو. نو د ډیسیلریشن ګراف یا د ریټارډیشن ګراف په زموږ سره د څه برابر وي؟ څه قسم وي؟ ډیسیلریشن. په سیم ګراف واخلئ، یو ایکس اکسیس باندې په وای اکسیس باندې ویلاسټي واخلئ او په ایکس اکسیس باندې ټایم واخلئ. دا 0 دی، 1 2 3 4 1 میټر پر سیکنډ، 2 میټر پر سیکنډ، 3 میټر پر سیکنډ، 4 میټر پر سیکنډ او 5 میټر پر سیکنډ. لیټ سپوز یو آبجیکټ دی او د هغې ویلاسټي په 1 میټر په 1 سیکنډ کې څونه ده؟ په 1 سیکنډ کې د هغې ویلاسټي ده 1 میټر پر سیکنډ. بیا یو سیکنډ بعد په 2 سیکنډ باندې د هغې ویلاسټي شوه 4 میټر پر سیکنډ. 3 سیکنډ بعد د هغې ویلاسټي شوه 3 میټر پر سیکنډ. 2 سیکنډ بعد د هغې ویلاسټي شوه 4 میټر پر سیکنډ. 5 سیکنډ بعد د هغې ویلاسټي شوه 1 میټر پر سیکنډ او 6 میټر دا 5 شو، 6 سیکنډ بعد د هغې ویلاسټي څه شوه؟ 0 شوه. نو که دې خیال کړی د دې دا ګراف نه دی، دا داسې راځي، داسې اول څومره وه؟ اول 5 میټر پر سیکنډ وه، دویم سیکنډ بعد څه شوه؟ څونه کمه شوه؟ 1 میټر پر سیکنډ کمه شوه، پورته راله، بیا 3 ته راله، بیا 4 ته راله، بیا 2 ته راله، بیا 1 ته راله، بیا 0 ته راله. نو دې ته موږ وایو ډیسیلریشن، دې ته وایو یونیفارم اکسلریشن او دې ته وایو زیرو اکسلریشن. او لیټ سپوز ویریبل اکسلریشن موږ څه ته وایو؟ نو کله چې په ایکول انټرول اف ټایم کې ان ایکول چینج په ویلاسټي کې راځي نو دې قسم ګراف ته یا دې قسم اکسلریشن ته بیا موږ وایو ویریبل اکسلریشن. او دا ویریبل اکسلریشن لیټ سپوز که تاسو یو ګراف داسې ولیدو، یم داسې ولیدو، یم داسې ولیدو، یم داسې ولیدو، نو دې ته موږ څه وایو؟ د ویریبل اکسلریشن ګراف. نو دا موږ تقریبا 4 ګراف موږ ډسکس کړو. اولنی زموږ سره زیرو اکسلریشن، دویم زموږ سره یونیفارم اکسلریشن، دریم زموږ سره ډیسیلریشن او څلورم زموږ سره ویریبل اکسلریشن. ډیر سټوډنټ که ویډیو وګورئ، که خوښ هم شوه ویډیو لایک کړئ، چینل در سره سبسکرایب کړئ او ستاسو د سپورټ ډیره مننه. چینل مونټایز شو د خیره سره. نو انشاءالله زه به دا سیریز په پښتو کې پوره کوم او زما په فیسبوک پیج باندې هم چې نو په دې نوم باندې د فیسبوک پیج دی وهاب فزیکس والا، نو په هغې باندې هم چې دی نو دغه وکئ. دا که تاسو ته د فیسبوک یوټیوب ویډیو کاته درته ګراني نو تاسو دا سیم ویډیو زه په دغه باندې ورکوم، په فیسبوک باندې ورکوم. نو انشاءالله که په چوټیانو کې چېرته لاړ نه شو نو دا سیز به کانټینیو ساتو. ډو سټډي، وش یو بیسټ اف لک.